بل طریقه د الله د نبی صلی الله علیه وسلم دا و چې مټې به وینځلې نو د خپل د لاسونو د ګوتو باندې خلال کاوه. د دې خلال بعض روایتونو کې کلام راغلی لیکن مجموعه روایتونه په دې باب کې سید ابو داود وغیرہ کې چې کوم روایتونه راغلي هغه د ګوتو خلال معلومیږي. د خپل د ګوتو خلال ان شاء الله د جمعه کې وایو د هغه احکام، لیکن د لاسونو د ګوتو نبی صلی الله علیه وسلم خلال کاوه چې دا خلال دا چې څنګه طریقه باندې سره کوي کولای شي د طریقه باندې کوي د طریقه باندې هم د خلال بارکه څه مشکل نشي سر بس د ورسره خلال وکي او کچته به یو غوته باندې خلال کوي هم دا خلال جایز دی، لیکن د الله د نبی طریقه دا و چې هغه د غوته خلال کاوه، د خپل د غوته خلال به کاوه، د لاسونو د غوته خلال به کاوه. دا خلال کول پکار دي. چې کله د مټو د انځورو د وزګار شي نو دویم فرض په اوداسه کې دا د سر مسح ده چې دا په عام ترتیب کې چې کوم قرآن ترتیب کې راغلی دی کې دا دریم فرض دی. د سر مسح چې دا دی بارکي د قرآن او د حدیث مسله ده چې د ټول سر مسح کول فرض دی. دا د قرآن او د حدیث مسله ده. هغه د مليانو فتوی په کې پریدو د امامانو مذاهب په کې پریدو او قرآن او حدیث دې معلومیږي چې د ټول سر مسح کول فرض دی. دا د قرآن نه معلومیږي وامسحوا برؤوسکم د ټول سر مسح کول فرض دی. او د حدیث دا معلومیږي د عثمان بن عفان چې کوم حدیث صحیح بخاری مسلم کې راغلی دی هغه وبراو خدای او د څه کاو نو بیا د سر مسح د څه وکړه چې دوه لاسونه یو ځای کړو درې اول نه لاسونه بوتل سر شاته څټه بوري او واپس هغه ځای ته واپس کړ الذي بدا منه چې کوم ځای شروع کړو هغه ځای ته واپس لاسونه واپس کړ ودا د نبی صلی الله علیه وسلم. دیو لکه امامانو چې ویلي چې درې څلور وخت مسح شنو خیر دی دا غلطه خبره ده کمزوري. کوم ائمه چې ویلي چې څلورم یې د سر مسح فرض ده او دا باقي سنت ده دا خبره غلطه ده. دا زمون تبلیغ والا مرګ چې دعوت کې ګرځي دا خبره خلکو ته بیانې چې سر څلورم یې د مسح فرض ده دا خبره بالکل کمزوري ده. او دې باب کې چې کوم روایتونه راغلي دا مطلب نه دی او کوم کیفیت چې دی نقل کړي دا هم دا مطلب نه دی. دیو د سنت طریقه دا ده بلکې دا فرض ده چې د تمام سر د ټول سر مسح کول چې کوم دا فرض ده او د الله د نبی صلی الله علیه وسلم طریقه دا و. ها دومره پکې و چې نبی صلی الله علیه وسلم کله پټکې تاړو تور پټکې به استعمالو یا سپین پټکې به استعمالو نو پټکې د پاسه مسح کول د الله د نبی نقل صحیح مسلم کې حدیث راغلی دی چې نبی صلی الله علیه وسلم په سر باندې مسح وکړه تندین یې شروع وکړه او نور مسح په پټکې باندې پوره کړه نو پټکې د پاسه مسح کیږي. دغه کوم مليان چې دا څلورمې سي خبرې وي نو دا خلک د پټکې د مسح قائل نه دي او د پټکې باندې ډېر لمبا چوڑا کسی کې به کتابونو کې نقل لې چې نبی صلی الله پټکې باندې مستقله مسح نه کړي بلکې نبی صلی الله علیه وسلم پټکې کول او شوی او پټکې واپس سیده کاو نو دا غي د وجه صحابي په دا ګمانو په دغه د پټکې باندې مسح کړه دومره لمبا چوڑا کیسه ولکې هغه صحابي چې مغیره بن شعبه رضی الله عنه یو جلیل القدر صحابي دی هغه وته ولاړ دی او په نبی رسول الله د داسو باور اچي نبی صلی الله علیه وسلم هغه ما په خپل سترګو ولید چې د الله رسول په پټکی د پاسه مسح کوله دیو په پټکی باندې مسح کې ډیر شی حدیث راغلی سی حدیث کې د پټکی مسح راغله پټکی مسح کیږي هیڅ مشکل به کې نشته. لیکن تاسو ما مخکې ویلو کې دا مسله د مذاهب ته موږ ورورته چې پلاني مذهب کې کیږي او پلاني کې ټول دین باندې راګړ ورشي او ډېر خطايانو او مشکلاتو کې بدل پریوزي او کله چې د الله رسول کړه دا بس ټیک ده حدیث کې شته بالکل ټیک ده او د الله رسول یو عمل نه کړه موږ بغیر مکلف هم نه بغیر ثواب نه ملوي نو محمد صلی الله علیه وسلم په پټکی باندې مسح کړه دا او ډېر احادیث به راغلي په دې کې څه اشکال نشته. اگر څوک دا کیسه کوي نه دا قسم پټکی نه او دا قسم پټکی او دې ته ضرورت نشته عام په پټکی باندې مسح کیږي. نو د سر د مسح یو طریقه د ټول سر مسح کول چې پټکی نه او که پټکی و نو بیا په پټکی باندې پوره مسح کول دا د الله د نبی طریقه وا او په ناسیو په تندی باندې اله مسح راځي په تندی باندې چې کله پټکی و او تندی نه شروع کې کوم ځای نه وخت کیږي او شاته دې سر ته ورسې بیا به واپس اله سره دوړ یو ځای راوړي دلته او بیا به د وګونو مسح وکړي. وګونه من مخکې جمعه کې ویلي وګونه د مقصد نه دي ظاهر د حدیث دا د الاذنان من الراس دا دوړه وګونه د سر تابع دي نو چې کله تا د سر مسح پوره کړه نو بیا ستا اختیار دی که نوي اوبه د وګون د پاره را اخلي را واخله حدیث کې راغلی او که نه اخلي هغه زوړ چې د لاس لوندو
نو دا ګوتې په غوږونو کې دننه داخلې کړو د غوږونو مسح به وکړي دا د الله د نبي علیه الصلاة والسلام طریقه وه خو غوږونو دپاره مسح شته او دا غوږونه په دې سر کې دننه داخل دي د سر د مسح نه وروسته د غوږونو دپاره نوي اوبه راغېستل یا نه راغېستل دواړه خبرې ټیک دي دوه روایتونه پکې راغلي یو کې راغېستل دي بلکې نه راغېستل دي دواړه ټیک دي پکې نو که سړی د غوږونو د مسح لپاره نوي اوبه رااخلي هم ټیک ده او که نه رااخلي هم ټیک ده د اخېستلې بهتر دي ځکه د اخېستلو والا روایت سندن صحیح دی سند په لحاظ باندې ډېر قوي دی چې سړی اوبه وله نورې اوبه راواخلي او دا دوه ګوته چې کوم مسواک دا په غوږونو کې دننه ومنډي او د غوږ د پاسه داسې مسح وکړي دا د الله د نبي علیه الصلاة والسلام طریقه وه دې سره بل یو بدعت چې په هغې باندې امرت کوو د سر په مسح کې یو بل بدعت دی یو دا کیفیتا بدعت چې کوم ملګری داسې دا ګوتې داسې کوي او دا نورې ګوتې ته لرې ساتي دا کیفیتا بدعت دی په حدیثو کې داسې احتمام دی بس دواړه لاسونه به سړی یو ځای کوي په هره طریقه یو ځای کوي او دواړه لاسونه به اغبر سړی په سر باندې راکاږي او واپس به په دغه شان دواړه لاسونه یو ځای راکاږي او بیا به اوبه راوالي غوږونو مسح وکړي دا د الله د نبي طریقه ده اسانه ده په دې کې خاصې نقشې جوړول او خاص کیفیت جوړول او بعضې ګوتې ته لرې ساتل او بعضې نږدې ساتل او په خاص کیفیت باندې راښکل د دې ثبوت قرآن او حدیث کې نشته او داسې په خلکو کې تکلیف پیدا کول دي او عبادت خلکو ته ګرانول دي ضرورت ورته نشته یو بدعت پکې بیانوه هغه دا دی چې د سر د مسح نه وروسته خلک د څټ مسح کوي بعضې خلک اوبه راوالي په څټ داسې لاس راکاږي بعضې خلک دا لاس په دې باندې راکاږي دې باب کې چې اوس مونږ کتل تقریبا ټول روایتونه چې مونږ پیدا کړل تقریبا 15 روایتونه دي 15 روایتونه په کتابونو کې نقل دي د هر یو سند ته علماو لیکلي اسناده موضوع سند موضوع دی او بعضې داسې روایتونه چې هغه ثابت هم نه دي صرف د مولیانو اقوال دي او بعضې فضایل پکې مولیانو ویلي چې ګوره د څټ مسح دې وکړه قیامت په ورځ به دې څټ ته الله رب العالمین طوق او پړی نه وراچوي او قیامت کې به ستا دا څټ دا به د جهنم نه بچ کېږي دا فضایل پکې کتابونو کې لیکلی شوي دي خو یو روایت هم د څټ د مسح متعلق دا په صحیح حدیثو کې نقل نه دی اخیره کې علماو دا فیصله کړې ده چې د څټ مسح بلا شبه بدعت دی بلا شبه بغیر د شک او د شبهې نه د څټ باندې مسح کول دا بدعت دی دیو لاسونه ته دې ته راورسول واپس دې بوتلو بیا دې غوږونه مسح وکړه بیا داسې لاسونه راښکل دا بل اتفاق بدعت دی چېرته هم په صحیح حدیثو کې دا نقل نه دي بعضې فقها احناف علما چې دي هغه هم د دې قایل دي لکه عبدالحی لخنوي صاحب هغه هم دا وایي چې څټ مسح متعلق چې کوم روایتونه راغلي دي دا روایتونه ټول کمزوري دي او ضعیف دي او داسې کمزوري دي چې موضوع درجه کې دي موضوع هغه روایت ته وایي چې پښتو کې د خلک یا اردو کې منګړت وایي داسې روایتونه هغې ته موضوعي روایت وایي چې ځان نه جوړ شوی روایت یا وروستنو خلکو جوړ کړی د هېڅ سند ولا نشته دی دیو چې کوم علما د دې مدعیان دي چې څټ مسح شته هغه هم د یېرې نه سند نه ذکر کوي ځکه سندونه یې نشته دی هسې په عربي کتابونو کې راغلي او حشو کې لیکلي چې د څټ مسح پکار ده او دا څټ به قیامت کې د اور نه بچ کېږي او دا څټ به نه سېځلی کېږي او دې څټ ته به غاړ د طوق نه اچولی کېږي دا قسم روایتونه د الله په توفیق دوی ته به یو یا دو معلومي ما اوس پټول ما ته به کې 15 معلوم دي خو یو روایت هم سندن د کار نه دی ټول روایتونه په دې باب کې موضوعي دي او سندن کمزوري دي دیو د څټ باندې مسح کول دی نه ځان ساتئ خپل اودس په بدعاتو کې نه یو ځای کوئ بلکې زمونږ نبي چې کومه طریقه ده اوداسه کړه نو هغه طریقه انشاءالله تعالی کافي ده نو د څټ مسح به د سر په مسح کې دا بدعت ده او نور د الله د نبي نه چې کوم طریقې ثابتې دي انشاءالله تعالی موږ وایو د صحابو نه چې کومې طریقې ثابتې وي په صحیح سند باندې مجموعه نقل وي او مرفوع روایت پکې نه وو نو ما تاسو ته ویلي هغه قانون هم دا دی چې صحابو په طرز باندې بیا عمل کول پکار دی الله سره په دې اجر ورکوي خو په دې کې هم دا تفصیل دی چې یو صحابي نه یو روایت نقل دی او باقي ټول صحابه د هغې مخالف دي بیا د یو صحابي هغه عمل او اجتهاد به قابل قبول نه وي او چې د عامو صحابو نه یو مثلا نقل لا او مرفوع روایت پکې نشته بیا به د صحابو په هغه طریقه عمل کوو انشاءالله ځکه هغه کې اجر وي صحابه د پیغمبر د زمانې خلک دي اوچت خلک دي او چې عام صحابه د هغه روایت مخالف دي هغه عمل نه دی کړی او یو صحابي نه اجتهادي نقل دی یا به دا کمزوری یا به منسوخي یا به هغه ته روایت نه رسېدلی او یا به دغه صحابي خپل اجتهاد هغه مسله به هم پرېښودلی کېږي دا د صحابو په اعمالو کې تفصیل دی بل وخت به د دې نور وضاحت کوو انشاءالله تعالی آینده جلال زموږ انشاءالله د خپو او د جرابو مسا د موضوع متعلق دا غي تفصيل ان شاء الله تعالى بيانه اقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين وصلى الله تعالى خير خلقه محمد واله واصحابه اجمعين